خود د پاکستان چې کوم حالات دي د جدا حالات موږ دي طرف دی وخت دی وړو طرف نه سیو ملک ته زمونږه څنګه دی وړو طرف نه په خطرې کې دي یو طرف ته زمونږ افغانستان دی کوم کې چې جنگ دی نیټو حکومت راغلی دلته راسته او بل طرف ته ایران دی او بل ټول خطرناک دشمن چې زمونږ کوم دی هغه هندوستان دی ہندوستان ہمیشہ دا کوشش ہو چې پاکستان ڈسٹیبلائز کو او موږ هغه جنگ چې کوم 2001 کې په پاکستان باندې مسلط شوی هغه زموږ ایجنسیانو پاک فوج هغه جنگ چې کوم دی هغه خفیه طریقې سره وجنګلو او نن هغه امریکا کوم چې یو بدماشه په تور باندې افغانستان باندې راغلو او پاکستان یې قبضه کړو هغه امریکا نن زموږ محتاج دی صرف زیر لپاره چې موږ هغو دا غواړو چې موږ هغو طالبان او د امریکانو په منځ کې مذاکرات وکړو او ان شاء الله هغه وخت لره نه دی چې دنیا به زمون خبره مني د پاکستان په ها کې وایي دنیا هاي او د پاکستان په نا کې وایي دنیا نه هاي دا هغه جنگ کوم چې موږ ته مسلط شوی او دې جنگ کې موږ تقریبا 70,000 شهریان او پاک فوج جوانان په هر اپریشن کې به زمونږ جوانانو قربانۍ ورکړلې هغوی شهید شوي دي او دا جنگ چې کوم دی دا ګټل زموږ لپاره ډېر زیات لازمي ځکه چې امریکوم دا سوچ کوو پاکستان به ډسټیبلائز کړو د دې چې کوم هتھیار دی د دې چې کوم ایټم بم دی دې باندې به قبضه وکړو او پاکستان نو موږ دا یو ایم کوم چې د خدای طرف نه ډېر غټ نعمت دی موږ ته ملاو شوی دی دا به د پاکستان نه واخلو پاکستان چې کوم دی دا حادثاتي طور باندې نه دی جوړ شوی دا خلک وایي حادثاتي طور باندې جوړ شو یو طرف ته هندوستان لاړو بل طرف ته پاکستان لاړې نه پاکستان چې کوم دی دا د انسټیټیوټ یو بشارت او یو حدیث وایي دا خبره چې غزوه هند دا به د پاکستان نه شروع کیږي او دا پاکستان به دا غزوه هند وتی او ان شاء الله تاوتی چې څومره قوتونه دی هغه مقابله کوو پاکستان پاک فوج پاکستان پاک فوج زنده باد